بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلى عليه. رب زدني علما واشرح لي صدري ويسر لي امري. نو منګه دون سبق کې د مجاز تعریف کړو. انا مجاز لغوي معنی موږ ویلو چې د دې لغوي معنی سره یو شیخ عبد القاهر رحمت الله علیه دی چې دا مصدر میمی دی او دا کبه معنی اسم فاعل شنو الکلمه الجائزه یعنی کلمه چې خپل اصلي ځای پر خوده بل ځای ته اوریدونکي او کا معنی اسم مفعول شنو الکلمه المجوز یعنی هغه کلمه چې هغه خپل ځای پر خوده او بل ځای ته اوریدل هغه کلمې ته ویل کېږي. او مصنف رحمت الله علیه په ایضاح نوم کتاب کې لیکلي دي چې دا مجاز دا په معنی د طریق باندې دلاره باندې یعنی هغه لار چې بای باندې انسان خپل حاجت طرف ته ځي. بیا مجاز اصطلاحي تعریف کړو چې الکلمه المستعمله فی غیر ما وضعت له او فی اصطلاح بتخاطب علی وجه یسیء به قرین مع قرینه چې دا هر هغه لفظ ته ویل کېږي چې استعمال شوی هر کلمې ته ویل کېږي چې بغیر ما وضع له کې استعمال شوی به اصطلاح د تخاطب کې او پرې باندې قرینه موجوده وي چې هغه قرینه دلالت پرې باندې چې دلته معنی موضوع له دې مراد نه ده. واښوي او بیا چې الکلمه د لفظ جنس ته پرې سره ټول کلمات پکې داخل دي. المستعمله د پرې سره ته هغه وته چې کله وځ شوی کو استعمال شوی نه دغه لفظ دا وزن او رسول استعمال نه مخکې نه حقیقت وي او نه مجاز وي. دریم نمبر چې نو پرې باندې فی اصطلاح به تخاطب فی غیر موضوعات له پرې سره حقیقت وو د مرتجل او حقیقت منقول حقیقت مرتجل دي ته وایي چې یو او د یو د پاره شی بیا بل لپاره شی په نقل کېدو باندې نقل کې ځوانو سيزونو منقولو کې مناسبت نه او چې مناسبت پکې نه ایت منقوله ویل کېږي. فی اصطلاح به تخاطب په دې سره تعاودل چې دا مجاز مستعمل په کمی کې چې په کم اصطلاح کې چې د تخاطب کېږي نو پای کې دا مجاز کوم استعمالي په کې داخل شي او په کمی کې په دغه اصطلاح کې چې دا مجاز نه استعمالي نه اوسي لکه دعا ده. نو دعا کله لغت په اعتبار سره ته اخلي د صلات د دعا معنی دی اخلي د په اعتبار سره لغت په اعتبار سره دا حقیقت ته وګړه صلات نه ارکان مخصوصه نه مجاز ده. دا ځان د اصطلاح د فقهاو کې کړه صلات نه مراد دعا اخلي نو دا مجاز ده او کله دین ته ارکان مخصوصه نو دا حقیقت ته. او بیا وی چې د یو قرینه موجوده چې دلالت کوي په باندې چې لږه معنی موجوده نه مراده لکه رأيت اسدا يرمي نه لګي دا يرمي تقاضا د دې خبرې کوي چې اسد نه مراد حیوان مفترس نه بلکې د اسد نه مراد دغه دی رجل شجاع دی. بیا وی چې پدې کې دا خبره ضروری ده چې د معنا موضوع له موږ پریدو او معنا مجازي موږ اخلو نو د ځوانو په مېس کې تعلق ترنده پکار دی علاقه به پکار ده علاقه به پکار ده او مجاز کې څه پکار ده علاقه پکار ده علاقه پکې ته نه کې نو بیا پکې لکه غلط په کوم شامل شي او د غلط د وشتو لپاره پکې علاقه دا ضروری ده. او وی چې لکه قرینه موجودی چې دلالت کوي په دې باندې چې لکه معنا موجوده نه مراد په دې سره کې نه و د بکنیا کې په دې کې معنا موجوده د مراد غسل کېږي. وځ دا وی کنه چې د حقیقت او د مجاز د دې دوه چې دا څلور قسمونه دي. ما ته فکر نه یو لغوي مجاز لغوي حقیقت لغوي او شرعي جو مجازي شرعي حقیقت شرعي او عرفي خاص دې ولګي چې داغه وځکونکي عام دغه خلک وي مخصوص خلک وي ناقلین مخصوص خلک وي او عرفي عام چې داغه نقل کوونکي دغه خلک وي غیر متعین وي ناقلین دغه غیر متعین وي. نو دا حقیقت هم څلور قسمونه شول او د مجاز هم څلور قسمونه شول حقیقت لغوي حقیقت شرعي حقیقت عرفي خاص حقیقت عرفي عام مجاز لغوي مجاز شرعي مجاز عرفي خاص او مجاز عرفي عام. نو ګوره لغت ته ویلېږي چې کنه چې د وځي په اعتبار سره یو لفظ د معنا لپاره وځي شي دا کم یو لفظ د یو معنا لپاره وځي شوی نه او پای کې استعمال له دوی ته حقیقت لغوي وي او په کم لفظ لپاره وځي شوی او پای کې استعمال نه نه دوی ته مجاز لغوي وي. واښوي او شرعي چې لکه یو لفظ د شریعت په اعتبار سره د معنا لپاره وځي شوی او پای کې استعمال ده جدا حقیقت شرعي ده او د کم لپاره وځي شوی او پای کې استعمال نه نه په شریعت کې نه د څه ویل کېږي مجاز شرعي. دغه شرط یو خاص خلک ته او هغه یو لفظ دی معنا لپاره وځي شوی کړه ده او پاک کې استعمال ده جديد حقیقت عرفي عام وي او کنه نه په عرفي خاص وي او کپای کې نه استعمال جديد حقیقت عرفي خاص وي لګي دا مجاز عرفي خاص او کچته نقل کوم کې د غیر متعین خلکو او د کوم لپاره لپاره مستعمل کړه او ذکر او پای کې مستعملو جو هغه ته ویل کېږي حقیقت عرفي عام او کنو په استعمال هغه ته ویل کېږي حقیقت عرفي دا مجاز عرفي عام.
اوس ګوره مثالونه دي لکه د لغت په اعتبار سره موږ وی چې اسد دا وځ شوی دی حیوان مفترس لپاره او دا ویلېږي رجل شجاع نو د اسد نه د حیوان مفترس والا معنا اصل حقیقت لغوي دی او د اسد نه د رجل شجاع والا معنا اصل څه شي مجازي لغوي دی پوه شئ دغه شان د صلات د ارکان مخصوصو د لپاره استعمالول د حقیقت شرعي دی او صلات د دعا لپاره استعمالول څه شي مجازي حقیقي دی پوه شئ باندې مجازي شرعي دی دغه شان د موږ وایو فعل نو فعل خو د لغت په اعتبار سره فعل حدث په معنی په لغت په اعتبار سره معنی سره حدث او نحویانو دا خاص کړه لري لپاره چې کلمه تدل على معنى في نفسه مقترن باحد الازمنه باحد تقترن باحد الازمنه الثلاثه چې په خپل معنی باندې بدل خو دلاله کوي درې زمانو به زمانه مونږ لګيږي نو اس فعل په دې معنی باندې استعمالول دا حقیقت عرفي خاص دی او دا فعل په معنی د حدث باندې استعمالول دا مجازي عرفي خاص دی خو شوي یا دغه شانت دابه چې نن دا لګه د هر زندسری د لپاره استعمال دغه شی د وځ شي دا نو دا دابه د زندسری د لپاره استعمالول یا د چوپار لپاره استعمال چې سلور خپي دا غیر لپاره استعمالول دا حقیقت عرفي عام دی او دغه دابه دا به دغه لپاره استعمالول دا سور دوی د انسان د لپاره استعمالول دا مجازي عرفي عام دی دې معنی پوه شئ نو څو قسمونه شول ټوټالو اته سلور د مجاز او سلور د سو حقیقت او قسمونه کم دي لغوي شرعي عرفي خاص او عام وصور دا ونخلا وكل منهما او هر یو د دې باندې نه د حقیقت او د مجاز دا لغوي وشرعي وعرفي خاص او عرفي خاصه ده وي وهو ما يتعين ناقله چې داغي نقل کوونکی متعین وي لکه نحویان شو او صرفیان شو وغيرها شو او عرفي عام یا دابا عرفي عامي نه سلور قسمونه شولو کم لغوي شرعي عرفي خاص او عرفي عام عرفي عام څه ته وي وما لا يتعين ناقله چې داغي ناقل متعین نوي وهذه النسبه في الحقيقه بالقياس الى الواضح وهي په حقیقت کې قياس کول شوی په واضح باندې چې د دې لپاره وځي شی لري پر نه وځي شي او په مجاز کې قياس د عقل له شی اعتبار کول له شی د استعمال چې کوم نه پر وځي پای کې استعمال دی او کنه دی پوه شو به باندې نو دا وځي دا قسمونه د سلورو د حقیقت هم دي او د استعمال هم دي په حقیقت کې وځي تک کتل شي وي او په مجاز کې څه کې کتل شي وي استعمال پوه شوي وهذه النسبه في الحقيقه بالقياس الى الواضح او دا نسبت په حقیقت کې با قياس ته واضح باندې فإن كان واضعها واضع اللغه فلغويه وکچته وذکون کې د دغه لپاره واضعين د لغت او د واضع د لغتو نو فلغويه د دې بیا څه لګيږي لغوي واښو یعنی حقیقت لغوي وان كان الشارع او کچرته د دې دغه وذکون کې شارع نو بیا ورته لګيږي شرعيه حقیقت شرعي وعلى هذا القياس او د بجوراته كعام خلقو جو عرفي عام دي او خاص خلقو جو عرفي خاص دي وفي المجاز باعتبار الاصطلاح او په مجاز کې اعتبار کړل شي د اصطلاح حال الذي هغه وقال استعمال في غير موضوعات له چې واقع شي استعمال په غیر موضوع له کې په اصطلاح کې فإن كان هو اصطلاح لغوي فالمجاز لغوي کچره دغه اصطلاح د لغت وجود د مجاز لغوي کې اصطلاح د شرع او شرعي ورته وي والا فعرف خاص او عام او خاص ټیک شو لګنه کاصل اوس مثال نه وای کاصل للسبع المخصوص لك اسچلن دا و د کلشه د لغت په اعتبار سره د حیوان مخصوص لپاره والرجل الشجاع د رجل الشجاع لپاره فانه حقيقه لغويه في السبع نو په درنده کې دا حقیقت لغوي ده او پر رجل الشجاع او مجاز لغوي في رجل الشجاع ده واښوي وصلاه او صلاه للعباده المخصوصه والدعاء د عبادت مخصوصه لپاره وځ شوی ده دا شرعي وځ کړی ده او د دعا لپاره دا استعمال نو فانها حقيقه شرعيه في العباده فعبادت کې دا صلات استعمال جن دا حقیقت شرعيه ده او مجاز شرعي ده په دعا کې ٹھیک شو لا اواز ناراضي کنه وفعل او فعل للفظ المخصوص دا مخصوص لفظ لپاره يعني زما مطلب ده ما دل على معنى في نفسه مقترن باحد الازمنه الثلاثه چې دا به دغه وی د دریو زمانو پورې په زمانو په تل شیخ خپل معنی باندې بدلت کوي او د حدث لپاره نه یعنی د فعل په معنی یو دغه معنی د اصطلاحي معنی او یو دغه مصدری معنی ده فإنه حقيقة عرفية خاصة ده حقیقت عرفي ده خاص ده
ان نحويه او په لفظ په لفظ کې دا استعماله نو مجاز نحوي في الحدث او په حدث کې راځي مجاز نحوي دی یعنی مجاز عرفي خاص دی واښو به باندې ودابه لذل اربع والانسان او دابه سلور پودناور لپاره چارپها او د انسان لپاره فإن حقيقة عرفية عامة في الأول فالأولي معنی کې داخلي کوي معنی چارپها اخلي نو دا حقیقت ده او که دویم معنی دی اخلي یعنی انسان دی اخلي نو دا مجاز دی مجاز عرفي دی په ثاني په دویم کې په دې باندې پوښتنه تاسو خانانو ها وس ما ته وګورئ معنی حقيقي چې موږ بریدو او معنی مجازي چې موږ اخلو نو په دې کې علاقه پکار ده سبق پکار ده علاقه تعلق پکار ده تعلق چې تعلق نه نو معنی حقيقي په دې باندې معنی مجازي نشي اغسته نو اوس ما ته فکر دی کنه نه فکر چې کله موږ معنی حقيقي بریدو او معنی مجازي موږ اخلو نو په دې باندې کې علاقه پکار ده خدا علاقه په دوه حال نقالني یا به علاقه د تشبيه وي او یا به علاقه د تشبيه نه او بل څه شي نو کا د معنی حقيقي د ما پر خودو او معنی مجازي اغستلو په مېس کې علاقه د تشبيه موجود و نو دې ته ویل کېږي استعاره او د دې نه علاوه کبه بل علاقه و جوړ دی ویل کېږي مجازي مرسل واښوي د استعاره د مجازي مرسل تعریف وپېژنو استعاره څه ته وایي چې معنی حقيقي او معنی مجازي په مېس کې علاقه سره موجود وي او مجازي مرسل د دې نه علاوه نور علاقه به نور علاقه سوري 25 26 تقریبا نه لږه یو له ټول ذکر دي نو نه دي پوښښ مې باندې وسو دا خبره بدن کې رااله لگا واسال لګي چې منګه مشبہ او مشبہ به وي کنه لکه زتا ته مې زید کل اسد نو بری کې مشبہ به کم یو دي زید پکې سره مشبہ دی او مشبہ به پکې سره اسد دی نو دلګي منګه دې کو کنه چې مشبہ ته مستعار منه وایو مشبہ ته وایو او مشبہ به ته مستعار له پوښتنه مې باندې ها وګوره اوس والمجاز المرسل والمجاز مرسل مجاز مرسل ستوي ان كانت العلاقه صحيحه كجرت علاقه چې کوم صحیح وي مصححه چې صحیح وي غیر المشابهات غیر د مشابهتنا یعنی بین المجازي و بین المعنى الحقيقي د معنی مجازي او معنی حقيقي په منځ کې علاقه وي خو علاقه د تشبيه نه علاوه بل علاقه وي نو دا مجاز مرسل له و الا او کچرته دې سینوي یعنی د معنی حقيقي او معنی مجازي په منځ کې علاقه د تشبيه و نو صورت ولګي بیا فاستعاره نو بیا د سوې استعاره و فعلى هذا استعاره نو بدی معنی و بدی بنا بدی معنی د استعاره تعریف دا شو اللفظ المستعمل فيما شبه بمعناه الاصلي لعلاقه المشابهه چې هغه لفظ چې استعمال ولکېږي په هغه کې چې دای تشبيه ورکړل شوی د معنی اصلي سره د علاقه د مشابهت توجنه لکه پوه شوي چې استعاره څه ته وایي چې معنی حقيقي به د معنی مجازي غستل شوی او د ځوان په منځ کې علاقه سره موجود وي لا بیان د تعریفو كاسد في قولنا رايت اسدا يرمي لکه دا اسد څنګه د قول کې دا چې دا استعاره شولا پوه شوي دا استعاره نو په دې باندې چې کنه نو وېدل کې دا استعاره د مصدر واغسو استعاره د څه واغسو مصدر دی واغسو لکه رايت اسدا يرمي دا استعاره دا مصدر دی او کنه دا مستعار یعنی لفظ د متکلم باندې هم کله کله اقرا دغه چکیږي دا متکلم په لفظ باندې هم د ریاغه دلالت چندګي نو کثیرا ما یطلق الاستعاره على فعل المتکلم وډیر کرتا اطلاق د استعاره کې په فعل د متکلم باندې په معنی مصدری باندې اني على استعمال اسم المشبه به في المشبه یعنی دا استعمال مشبه به شی په مشبه کې مشبه به شی شی لګا د چا سره چې لکه رايت اسدا نو بریګه زید اسد بریګه مشبه به شی شی اسد او مشبه به شی نو دا استعمال د اسم د مشبه به مشبه کې فعل هذا يكون بمعنى المصدر نو بریګه دا استعاره چنده په معنا د مصدر باندې شو چې په معنا د مصدر نو مصدر کله مبني للفاعل او کله مبني للمفعول او د دې اشتقاق کی کنه نو يصح من الاشتقاق نو بیا صحیح دي اشتقاق فهما نو د ځوان یعنی مشبه به مستعار منه او مستعار له یعنی دا کوم چې معنا حقيقي ده لري نو دې د مستعار منه وایو
کوم چې معنا حقیقي دي ته بسوي او کوم چې معنا مجازي دی دا مستعار له لکه ګوره اسد ما ته ګوره کنه اسد نه منګه حیوان مفترس اخلو نه دا مستعار منه دا او دا رجل شجاع لپاره موږ اسد معنا اخلو کنه دا مستعار له دی واښوي کوم چې معنا حقیقي دی ته سوي مستعار منه او کوم چې معنا مجازي دی ته سوي او دی لفظ د مشبہ به ته مستعار وي لفظ د مشبہ به ته سوي مستعار لانه بمنزله اللباس لکه دا په منزله د لباس الذي استعير من احد چې هغه غختل شوی د چانه فعل بصغير او بل چا غختلی لکه پوه شو به معنی نو استعاره ستو لګي چې معنا حقیقي موږ پر خودري معنا مجازي موږ غسل ځوانو په مېس کې علاقه ده اوس معنا حقیقي پر خودري ده او معنا مجازي ده غسل لا معنا حقیقي ده سوی مستعار منه او معنا مجازي ده مستعار له پوښوي مشبہ به ده مستعار پوښوي او چې د دوه مومنټس کې علاقه د تشبیه نه موجوده بل علاقه موجوده و بیا تاسو وای مجاز مرسل ولکه وای د دې سر مثال نشته په قربان والمرسل مرسل څه ته وای وهو ما كان العلاقه غير المشابهه چې علاقه به هغه سوي غیر د مشابهت نه وي کلیه لکه لا شو وس په دې باندې ځان پوه کوي لاس کو ورا دا وته شوی دی د انداز مخصوصه لپاره کنه دا انداز مخصوصه لپاره وته شوی دی کنه لیکن دا لاس د نعمت په تور باندې استعمالول چې لکه د پلانګي پر پلانګي باندې لاس ته مطلب د پلاس پروته د ته نقصان نه رسی مطلب د په د باندې نعمتونه کوي نو دا لاس د نعمت لپاره چونکه علت فاعلیه ده نو دوه په منځ کې علاقه شته ځکه چې هر یو نعمت د پلاس باندې ورکول کېږي یا لکه یت تینه دا طاقت ته ویل کېږي قدرت ته ویل کېږي نو ته عام طور باندې طاقت او قوت استعمال لکه وهلو ټکولو نیولو شلولو سیرولو دا بلاسو په ذریعہ سره کی کړه نو خلک ولا کوي د طاقت په دې باندې یعنی یت د په دې باندې کنټرول دا علاقه کومه د پلاسو کېده د پلاسو کېده نو ټول علاقه د پلاسو کې راغونډيږي مطلب یې سره قدرت او طاقت دی او دا قدرت او طاقت د پاره چونکی د لاس علت فاعلیه ده نو دوانو په منځ کې دا علاقه موجوده او دا علاقه د تشبیه نه دا علت فاعلیت ده پوه شو به معنی وګوره فليري الموضوعات للجارحه لك لا سلندا وذكر شيء للجارحه المخصوصه ده مخصوص اندام د پاره اذا استعملت في النعمه کله چې د لاس استعمال راشي په نعمت کې لکونها بمنزله العله الفاعليه للنعمه ځکه چې دا د نعمت د پاره په منزله د علت فاعلیه ده چې هر نعمت د لاس په ذریعہ سره کیږي لان النعمه منها تصدر ځکه نعمت د لاس په ذریعہ سره صادریږي وتصل للمقصود او رسی مقصود ته وکلیدی فی القدرت او دا رنګ لاس استعمالول په قدرت د پاره لان اکثر ما يظهر سلطان القدرت ځکه ډیر کړه ظاهریږي د بادشاہ سلطنت قدرته يكون في اليد فسبنه فلاس بني وبها يكون الافعال الداله على القدره او دلاله به د سره کیږي افعال چې دلالت کوي په قدرت باندې من البطش لك حمله کول شو والضرب او وهل شو والقطع او کټ کول شو والاخذ او نیول شو وغير ذلك والراويه غره راويه اصل کې هغه اوخت ویل کېږي په کم باندې چې اوبا او په کم باندې چې خوراک جنن د سفر د بار وړل کېږي راویه د اوخت ویل کېږي په اصل کې چې په کم باندې توخه او وبوړل کېږي خو بیا هغه لوخي ته د کم لوخي کې چې خوراک پروته په کم لوخي کې چې وب پروت دي نو دغه لوخي ته جنندار راویه ویل کېږي ځکه چې دغه اصل دغه اوخت ده دا په منزله د علت مادیه لري لپاره پوه شئ نو دغه وې راویه ته وې او مراد تو خدان واغله تو شدان واغله نو راویه خو اصل کې هغه اوخت وې د ځوانو په منځ کې علت مادیه ده لکه پوه شئ والراويه راويه التي هي في الاصل اسم للبعير دا په اصل کې نوم دی د هغه بعیر یعنی د اوخ یا د قچر یا د خر الذي يحمل المزاده چې باغی باندې حمل کول کېږي توخه یعنی سفر لکه ذکر نه خلکو نو د هغه توخې ته اذا استعملت في المزاده دي کله چې دا استعمال کړی شي په توشدان کې مزاده څه ته وایي المزود الذي یعنی هغه لوخه يجعل فيه زادو چې باغی اورلېږي کې قودلېږي ذات څه ته وایي لکه الطعام المتخذ في للسفر يعني هغه خوراک چې راغستل شوی د سره لپاره د سفر لپاره والعقد او علاقه علاقه به سره كون البعير حاملا لها چې دا
اختن دا اوچتون کې بارکون کې راګی لره او بمنزله العله الماديه ادب منزله العله الماديه لري لپاره واښوي نو دا علاقه منغه ګوره یو علاقه تشبيه یا بدین علاوه نور علاقه نو دوه علاقه منغه وي علت فاعلیت او علت مادیت یو لس په کې سبب ان شاء الله